نورولی هغه غوش دام هنشته د سره چې تا غوش مې خوږیږي ډېر سخت درد کوي دا به داسې وکړي که نه ګړي ته به نن سکورۍ روچای چې ګړه ښه ګرم شي بیا به ګړه پړ مخې کښېږ دی او پر دوک به ته کور ته کې په ګړي مې د به د پوسه نه کونټي کښېږ دی چې لوندې نه تو در ننوځي که نه د غوش به د ټیک ټاک شي غوڼ عمر به د دا غوش نه خوږیږي مجاهد دایمه په کیسې پوه شوې بېغیرته خلکه موږ نه به د هر شي پاته کوئ.